Assalamu alaikum. Welcome to Course Exams as instructor Muhammad Talha. په previous class کې مونږ immediate network days and days 360 function discuss کړ. په نن class کې مونږ odd and even and مونږ dollars چې کوم function دی هغه به discuss کوو. فرست اف اول مونږ سره ډالر فنکشن دی. ډالر ساين راوستلو لپاره مونږ درې دلته یوز کولای شو. فرست میتھډ مونږ سره دی د فنکشن. نو مونږ دلته فنکشن اپلای کو کوم یو فنکشن ډالر فنکشن ای لپاره ایکوال ټو دلته مونږ ډالر ټایپ کو فنکشن نیم اند دلته مونږ سره راغله ارګومنټس پکې راغ یو نمبر دی یو ډیسیمل سی مونږ سره. نو فرست اف اول مونږ سره نمبر به مونږ یا دلته خپل ټایپ کو دارنګي ان یا مونږ دلته نه سلیکټ کوو. نو دلته ما سلیکشن وکړو دا نمبر دین او بس دلته مونږ سره ډیسیمل دی اندا مونږ سره سکوير بریکټس کې کلوز دی. دا مونږ سره آپشنل دی کزه دا ډیسیمل چې کوم ارګومنټ دا کزه فیل کم هم سم مسله نشو کا فیل نه کم هم سم مسله نشته ان زه نه فیل کوم د چې څنګه انټر بٹن پریس کوم نو سره بای ډیفالت دوه ډیسیمل لاشي د چې څنګه انټر کوم نو سره به دوه ډیسیمل لاشي. ډیسیمل د پوینټ نه پس چې کوم نمبر دی کوم زیرو دی ته مونږ ډیسیملز وایو. اوس که یو کس وی چې فار ایگزامپل زه دوباره د .com ډبل دی کلیک کی ان هغه وی چې زه سره ډیسیمل نه راوصل واړم نو د چې کله تاسو دا نمبر فیل کوي چې کوم نمبر چې کوم ارګومنټ دام فیل کومو لګوي ډېر ټیچرز مطلب زیرو یوز کی خو زیرو یوز کول کته سو یوز کی او یوز نه کې سم اصل نشه زیرو ځنه یوز کوم صرف مې کومو لګول د چې اوس انټر کوم نو موږ سره ډیسیمل دی کې ناراضي ان کته زیرو لګي هم سره ډیسیمل ناراضي نو یو سټپ ځان ته مو زیاته مطلب زیرو سم لګوي ان کته سو وی چې زو سره 5 ډیسیمل لاول نو دلته وسه د کامینه پس 5 یا 6 یا 7 یا 9 چې څونه ډیسیمل نو ما 9 ولیکل 9 ډیسیمل ودی سره راځي. اوس کا عمدک کا فنکشن ز لاندې ډر کوم یا دوباره زدل تخپل اپلای کوم نو کافی ټایم واخلي نو ډیره لپاره بز سو کوم عمدک کا فنکشن بز سو کوم سلیکشن بز سو کوم د امټی سیل اند د فنکشن کنټرول ډی پریس کوم نو دا موږ سره لاندې شي موږ سره فل ډاون بشي. دا موږ سره فرست میتھډ چې تاسو فنکشن یوز کولای شي ان تاسو دا داسې هم یوز کولای شي که یو کس وی چې فار ایگزامپل زه دلته خپل ویلیو لیکم نو ایکوال ټو ان دلته نه کزه ډالر ساين اپلای کوم ان دلته بریکټ سٹارټ ان دلته نه زده کې 1 په لیکم ان کوما سونه ډیسیمل 9 نو موږ سره به دې سره هم راځي. نو دا رنګ تاسو خپل هم کولای شي خپل نمبر لیکل شي او پکې تاسو مطلب یو ویلیو یو سیل سلیکټ کولای هم شي. نو دا موږ سره د دې یوز دلته مې ډبل کلیک کوو فارمولا چې کوم موږ سره فنکشن هغه موږ لاندې ډرای کو. او سیکنډ نمبر میتھډ څه شی دی موږ سره اوس که تاسو وی چې فار ایگزامپل زنه فنکشن یوز کوم زه خپل لیکم تاسو خپل هم لیکلی شي لایک زه دلته 1 لیکم دینه پس ډالر ساين لګوم تاسو دا سیم کولای شي نو دا رنګ تاسو دی یوز وغیرہ کولای شي. ورپسې سیکنډ میتھډ څه شی دی موږ سره که تاسو یو کس وی چې فار ایگزامپل زه اوس سمبل خپل راولم هغه تاسو خپل هم راوستئ شي دلته نه تاسو کوي موږ سره چې کوم کیبورډ دی پای کې تاسو شیفټ بٹن تاسو هولډ کی اند 4 بٹن تاسو پریس کړئ نو سره ډالر ساين نشي اند دلته تاسو لیکلی شي 1 نو موږ سره دا را لته دا سیم لیکلی شي ان کزل تو لیکم چې مطلب 2 ډالر نو اول ساين لګو اند تاسو 11 ډالر نو تاسو د خپل هم لیکلی شي. ډیسیمل وسره راوستل واړی ډیسیمل وسره هم تاسو راوستئ شي دا دی. سیکنډ میتھډ څه شی دی موږ سره تاسو وی چې موږ سره ډالر ساين خپل راولو نو تاسو خپل هم ساين لګول شي دلته به ډالر ساين چې کوم موږ سره دی هغه ولګوي دینه پس په تاسو یو ویلیو لیکي زه چې کله ویلیو لیکم نو موږ سره به دا وسره راشي نو دا رنګ موږ سره تاسو سره هم دا یوز کولای شي بیا لیفت طرف اواړوي موږ سره لیفت طرف راشي دا رنګ تاسو دی خپل سره چې کوم نور ویلیو دي د سر هم تاسو خپل دا ساين لګول شي. ان تھرد نمبر سټپ موږ سره شي دی که یو کس وی چې زه مطلب نه فنکشن یوز کوم نه فارمولا زه فارمیټ یوز کوم غواړم نو سلیکشن وو کی ان دلته موږ سره په دې نمبر کې فارمیټ ته ان نمبر کې موږ سره فارمیټ ته د کرنسی والا فارمیټ ته دلته نم تاسو اپلای کولای شي ان که زه په دې باندې کلیک کوم دلته موږ سره لیکلې بي کرنسی زه په دې باندې کلیک کوم ان زه بدلته چې کوم ویلیو لیکم ای سره موږ سره دا ویلیو راځي 23 and دلته 25 ای سره خپل ډالر ساين ناسي دا رنګ دا موږ سره دریم نمبر سټپ ته یو کس چې د سره ډیسیمل زیاتو ما نو ډیر لپاره دوه میتھډ دي موږ سره یا تاسو دلته نه چې کوم دا لینک بٹن په دې باندې کلیک تاسو ډیسیمل زیات کړئ 9 ډیسیمل مې کو 9 ډیسیمل براشي. اوس که دلته نم تاسو کمولای زیاتولای شي دلته نه کمیږي ان دلته نم سر زیاتیږي ډیسیمل نو دلته نم تاسو کمولای شي او زیاتولای شي نو دا موږ یو درې سټپ تاسو ډالر ساين چې کوم سټپ سره تاسو راوستل غواړئ سره تاسو راوستئ شي. د دې نه پس موږ سره راځي اورډ فنکشن ان بیا پس موږ سره ایون فنکشن دی. اوس اورډ فنکشن مطلب دا غواړي چې کوم موږ سره ایون ویلیوز وي دای موږ اورډ نمبر فایند کولای شو دایره لپاره موږ سره آسان طریقې دلته ما چې کوم ایون نمبر دي اما لیکلي دي 2 4 6 8 10 د دې ز اورډ نمبر معلوم نو ایکوال ټو اند زبل تسولی کوم اورډ فنکشن به یوز کوم اورډ نیم مې لیکل دلته فنکشن نیم بریکټ میں سٹارټ کړم په دې نمبر مې کلیک کو دینه پس اورډ سره راځي 3 راځي دا رنګ موږ سره به د دینه پس چې کوم اورډ نمبر دي هغه به موږ سره داسي
شو کې مونږ سره and د دې نه پس که تاسو ایون نمبر معلوموي فار ایگزامپل مونږ سره 135 زه د ایون نمبر معلوموم چې دې پس ایون نمبر کم یو دی نو یې لپاره equal to and زه بلته نه ټایپ کم ایون په دې ویلیو باندې مې کلیک کو د چې څنګه انټر کم نو موږ سره دلته نه داسې راغله زه به دلته ډبل کلیک کم نو موږ سره به د نور نه هم راشي د 1 نه پس 2 ایون دی 3 نه پس 4 ایون دی 5 نه پس 6 داسې 7 نه پس 8 او 9 نه پس 10 موږ سره شي د ایون دی نو دا رنګ موږ سره ایون فنکشن اند د اور فنکشن اند داسې تاسو ډالر فنکشن یوز کولای شي ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ نور فنکشن مزید ډیسکس کوو